فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر الله رب العالمين پدی لسوشپوبن قسم کړی دی لکه دا خبر امام ابن القیم رحمه الله زاد المعاد کی ذکر کړی دی چې دا لس شپې هغه شپې دي چې الله سبحانه وتعالى پدی باندې قسم کړی دا ردی د عظمت د وجې نه چې دا عظمت د دې ډېر لوی دی د شپو دا دغه مبارک راضی د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه مبارک دی او ډیر عالم صحابي او ډیر اوچت انسان نو وای چې کله دی وفات کېده د مرګ ټیم راغی نو وای دی په جړا شو وی جړل او وی به دعا وکړله چې اللهم انی لم احب البقاء فی الدنیا یا الله زه دې پسې نه جاړم چې زما د دنیا سره مینه ده دنیا کې پاتې کېدل دا مې نه دی خوښ او بے او فرمائے لا لغرس الاشجار ولا لجري الانهار نہ دونو پکارلو باغونو پس خپایما او نہ د اغه نهرونو پوبو پس خپایما چې خستا نقشه وي او نهرونو وبو په دې پس مخفانهما انما ابكي للظمأ الهواجر یا الله زپا اغه روجو پس جاړم چې ګرمي بوا او سخت غرمه بوا او زبتګي شم د روجو پتند پس جاړم الله اکبر سن آشنا خلق د ګرمۍ روجو بسې جوړلې عمر می ختمې دواله دغه ګرمۍ روجي رانه پاتې شو دغه کم خوند او په دې ګرمه کې به مدا خوله وچه شوله وقيام وقيام الليالي المظلمه او یا لغه تور تور شپو کې بچتا ته ولاړم پاغه بسې جوړلم چې زه وتا ته پاغه شپو کې ودرېدم او ست عبادت به میکولو ومزاحمه العلماء بالركب او یا لغه مجلسونو بسې جوړلم چې علماء به کې ګوډي ماته کړې وي او درس به شروع پکې بناستو دا د علماء درسونو بسې جوړلم ومجالسه اناس ينتقون الطيب الكلام او دا اغه ملګرو په مجلسونو په سجاړم چې ناستو او ټول خيسته خيسته خبري به دي خلينا راوتلي د حکمت خبري به کولې د دین ترغيب به بل ورکو د امر بالمعروف او نهي عن المنكر مجالس نو اذ په دقه اوقات په سجاړم زما محترم ورونو صباح چې منګم اخو کمال ولا خلقو ګټي وکړلې ویلاړ منګ ک سبب یا د قشان ارمانونه کو نو په کاردار چې وصل الله رب العالمین مقرره کړی دا او فیدتی والو دی مرګری دا سوالم کړی دی متعلق چیر باز کسان په دې باز مسجدونو کې په اعتکافونو کې مناست یو په موبایلونو باندې خبرې هم کوي دا موبایلونه بند کوي بالکل د عافی کوي ما مرګری په دې باندې خپه دی د روجې د اول نه ما موبایل بند کړی لکه دا رابطه چې کوم نمبر باندې کیږي هغه مې بند کړی بس واتس اپ واتس اپ کولاو دې څوک سوال مان راوړي دا غي جواب ورک چې موږ سره ازي هغه ته وایي نورم دا کانټیکټ نمبر چې بند کړی مکمل ځکه فایده پکې نه بای سړی سستا وخت بربادی فزول خبره کې سیا خو دې خبره کې نو چې ضرورت راغی ډیره مجبوری راغی او ډیر اهم خبره او ټیک ته وېک کني نور دا موبایل بند کړي بالکل ابل ورځ ما مرګرو ته دې آداب هم بیان ک چې دا موبایل بالکل دا کورونو ته ولېږي د اعتکاف مرګري بد الله سره رابطه وساتي د الله کور کې د الله سبحانه و تعالی په مجاورت او گاورن کې او د اعتکاف مقصد هم د جمعیت القلب علی الله چې زړه دی په الله راټول شي دا نه چې وسم ستاسو زړه موبایل نیولې دی وسم ستاسو زړه چې کوم دی په بل ځای کې ګرځي نو د دې فتنو نه د حفاظت لپاره د اعتکاف دی چې ستاسو زړه کې نورانیت راشي او بیا به ان شاء الله تعالی کوم ملګری د اعتکاف کې ناشتي دوه درش درې درش کسان دي تقریبا الله رب العالمین دې ول استقامت ورکړي والله دې اعمال قبول کړي اغا مرګری به ان شاء الله تعالی ټول کال به ته ګوري د دې غ خوند او لذت به تاسو محسوس کیږي یاد ساته او دا خوند چې کوم پدېش کوګه دا به ګور په بل وخت کې نه نه دې شپونه او د دې اوقاتونه فایده خسته البکار دي صفونه برابر کړئ.